په ملګرتیا کې له یارانو سره چل مه کوئ په ملګرتیا کې له یارانو سره چل مه کوئ ګناهګارېږئ دا کارونه مکمل مه کوئ او که مو تر پایه رسولی نه شوه خولې ونیسئ که مو تر پایه رسولی نه شوه خولې ونیسئ د محبت اظهار د چا سره اول مه کوئ او د هغو خلکو بزرګي مې ځکه نه منله د هغو خلکو بزرګي مې ځکه نه منله دوی په دیوال باندې لیکلي وو لیکل مه کوئ او نه د پکار ډیر پام کوئ و مخلوقه نه د پکار ډیر پام کوئ و مخلوقه مینه د یو بل سره وکئ خو وجل مه کوئ او ریښتینه دوی ته داسې ووایه د خدای دپاره ریښتینه دوی ته داسې ووایه د خدای دپاره ګټه یې نشته غیبتونه د یو بل مه کوئ په سر ماښام راکې پیاله ډکه مسلمانه کافره نظرانه دې د هلکه مسلمانه او راپورې به د هر ناس په لیمو باندې منمه راپورې به د هر ناس په لیمو باندې منمه لږ پورې هم ورتېر شه لا ټکه مسلمانه او چې ستا کتاب راواخلي نو د ښکلو هوادار شي چې ستا کتاب راواخلي نو د ښکلو هوادار شي ځوانان دې ټول بېلارې کړل خټکه مسلمانه یا ښکلیه یا ګلابه د سپرلي خویونه خپل کا یا ښکلیه یا ګلابه د سپرلي خویونه خپل کا یا یاره یا پې مخ یا نازکه مسلمانه او دا ستا دا نری ګوتې د رباب د نري تار دي دا ستا دا نری ګوتې د رباب د نري تار دي ته څه غواړې له دې پنډه ټوپکه مسلمانه او پوره میاشت مې مخ په تور پړونې کې پټ کړی پوره میاشت مې مخ په تور پړونې کې پټ کړی دا ستا له برکته ستا د چکه مسلمانه وایم به یې هر څه چې په خوله راځي وایم به یې هر څه چې په خوله راځي ماله څه د چا د کوره نه راځي او بس که دا یوه مینه ترې اخوا کړې بس که دا یوه مینه ترې اخوا کړې نور په څه پوهېږم ماله څه راځي او خدای خبر چې څه غلا یې په زړه کې ده خدای خبر چې څه غلا یې په زړه کې ده نن چې راځي خواله زړه نازړه راځي او دا زهر د ژوند ازمولی خدایه دا زهر د ژوند ازمولی خدایه خولې له مې د هر ګوټ سره زړه راځي او مه کوئ خبرې پکې مه کوئ مه کوئ خبرې پکې مه کوئ نه راځي د زیار او رقیب نه راځي په غفلت کې رانه لویه خطا وشوه مصلحت کې رانه لویه خطا وشوه او په رقیب مې دردېدلی زړه زهیر شو په رقیب مې دردېدلی زړه زهیر شو محبت کې رانه لویه خطا وشوه او دیوالونه مې تر چته پورته نه وو دیوالونه مې تر چته پورته نه وو او په چت کې رانه لویه خطا وشوه او د غنمو دانې سره سره وکړل د غنمو دانې سره سره وکړل په جنت کې رانه لویه خطا وشوه د زمانې په بدلیدونکي چال یې هیڅ ونه ویل د زمانې په بدلیدونکي چال یې هیڅ ونه ویل خپل حال یې وویل خو زمونږ په حال یې هیڅ ونه ویل او ډېر راغلل لاړل د یوسف په شان په تخت کېناستل ډېر راغلل لاړل د یوسف په شان په تخت کېناستل خو زمونږ د مړو او د ژوندو د سوال یې هیڅ ونه ویل او زما په مخ یې د غربت د نښو شمار کولو زما په مخ یې د غربت د نښو شمار کولو په خپله زنه د وران شوي حال یې هیڅ ونه ویل او په نمایش کې خان بلا ډېرې میوې ایښې وې په نمایش کې خان بلا ډېرې میوې ایښې وې په نمایش کې خان بلا ډېرې میوې ایښې وې زمونږ د بیرې په شلېدلي ټال یې هیڅ ونه ویل او رخصت یې واخیست د خپل ټول عمر حساب یې وکړ رخصت یې واخیست د خپل ټول عمر حساب یې وکړ څه به پیښیږي د راتلونکي کال یې هیڅ ونه ویل دوی به په کومه خوله تپوس د خپلې وینې کوي دوی به په کومه خوله تپوس د خپلې وینې کوي دا چې په خپلو قاتلانو عاشقان دي خلق او تسنیمه دغه ځای کې زړه مې لږ د ځانه ښه شي تسنیمه دغه ځای کې زړه مې لږ د ځانه ښه شي چې زه کافر یم او نور ټول مسلمانان دي خلق زړه کې بدل د خپلې تیرې زمانې اخلم زړه کې بدل د خپلې تیرې زمانې اخلم دا چې د ښار د بربادیو نه مزې اخلم او داسې هم نه ده چې د سر دښمنان نه پیژنم داسې هم نه ده چې د سر دښمنان نه پیژنم بس د دې خلقو د خبرو نه مزې اخلم اوس چې ساه اخلم هرې ساه ته رسېدلي ښکاري اوس چې ساه اخلم هرې ساه ته رسېدلي ښکاري عشقه لاسونه دې څه دومره غځېدلي ښکاري او یا خو له نازه کج باڼه پورته کولی نه شي یا خو له نازه کج باڼه پورته کولی نه شي یا پریزاد له کچه خوبه پاسېدلي ښکاري
او یا زه د هجر د وړمبي ماښام تیارې اخیستې یا زه د هجر د وړمبي ماښام تیارې اخیستې یا خو دا ستوري د اسمان نه رالوېدلي ښکاري اشنا غوندې څهره زما په لاره کې راځي اشنا غوندې څهره زما په لاره کې راځي چې چرته آینه زما په لاره کې راځي او چې تا پسې په وروسته وروسته ګورم او ځم چې تا پسې په وروسته وروسته ګورم او ځم نو خامخا به شپه زما په لاره کې راځي او یا دا چې زما هره لاره ځي په میخانه یا دا چې زما هره لاره ځي په میخانه یا هره میخانه زما په لاره کې راځي او غم دا چې هغه کور کې د فقط یوه کړکۍ غم دا چې هغه کور کې د فقط یوه کړکۍ خوند دا چې هم هغه زما په لاره کې راځي او هم دلته یو لوی باغ و چې دې ښار ته به راتلم هم دلته یو لوی باغ و چې دې ښار ته به راتلم اوس لویه هدیره زما په لاره کې راځي او دا غر یا لیونی دی یا په سترګو باندې ړوند دا غر یا لیونی دی یا په سترګو باندې ړوند مدام داسې ډاډه زما په لاره کې راځي پیغلتوب مې د لفظونو په اسمان ګرځي ستا پیغلتوب مې د لفظونو په اسمان ګرځي دومره خوږی چې په سوري د میږیان ګرځي او د خپلو زلفو قصې مه کوه په دې وطن کې د خپلو زلفو قصې مه کوه په دې وطن کې هسې نه ودې خوري په ټول ښار کې لیوان ګرځي او خپلو خاپونو ته مې وی چې رانه پاتې نه شئ خپلو خاپونو ته مې وی چې رانه پاتې نه شئ دلته د ژوند د بقا خلق څومره ګران ګرځي او څومره خوږې خوږې سندرې له چناره راځي څومره خوږې خوږې سندرې له چناره راځي بچیه پرېږده چې په غرونو کې مرغان ګرځي او څومره خوږې خوږې سندرې له چناره راځي څومره خوږې خوږې سندرې له چناره راځي بچیه پرېږده چې په غرونو کې مرغان ګرځي او څه ستړی ستړی اوړي راوړي ستا د زلفو په غر څه ستړی ستړی اوړي راوړي ستا د زلفو په غر هغه درویش روښان بیا ټوله شپه په ځان ګرځي چې چا نه خفه ومه خو چا پسې خفه نه ومه چا نه خفه ومه خو چا پسې خفه نه ومه زه هم هغه ومه خو زه بلکل هغه نه ومه او تا ته مې څو وارې در وکتل بیا وشرمېدم تا ته مې څو وارې در وکتل بیا وشرمېدم حسن پرست ومه خو دومره کمینه نه ومه او دا خو چې ته را سنجیده شوې نو زه هم خراب شوم دا خو چې ته را سنجیده شوې نو زه هم خراب شوم ګنې ته خدای منې زه دومره سنجیده نه ومه او ممتازه یو مخالف هم نه و زما د معیار ممتازه یو مخالف هم نه و زما د معیار چا سره ځکه اختلاف ته آماده نه ومه